پوهیږم زړه دې درد لري، حالاتو ځورولی یې. دنیا له دومره پراخۍ سره بیا هم در باندې راتنګه شوې ده. خو پوهیږي د مسلمان لپاره هر حالت ګټور دی. په هر حالت کې د مؤمن مسلمان ګټه ده. دغه ناخوالو، دغه تکلیفونو او دغه جنجالونو او رنځونو تر شا د الله تعالی لوی حکمتونه پراته دي. دنیا د امتحان ځای دی. هر حالت چې په تا راځي د دې لپاره چې ته د یوه داسې لوی نعمت جوګه شي چې که دا ټوله دنیا له خوباییو سره راټوله کړې، دغه نعمت ته نه رسیږي. یوې برخې ته یې نه رسیږي، یوې کوچنۍ برخې ته یې نه رسیږي، پاتې لا ټول نعمت. که غم دی، که خفګان دی، که تشویش دی، که جنجال دی، او هر حالت چې ته یې لرې، ته د یوه لوی نعمت لپاره جوګه کېږي، وړ کېږي. دا داسې یو نعمت دی چې انسان یې بدله نشي ادا کولی. که ته ټول عمر سر په سجده کېږدې یا دا ټوله دنیا راواخلې او صدقه یې کړې د ځان لپاره، بیا هم د دغې نعمت بدله نشي پوره کولی. پوهېږئ چې یادوم جنت. په حدیث شریف کې راځي چې حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمکاره، یعنی دا جنت په سختیو باندې پوښل شوی دی. دغه سختی، دغه مرضونه، دغه تکلیفونه، دغه خفګانونه، دا هر څه چې ته نن لرې، دا د دې دپاره چې ته دغه جنت نعمت، که ته دا ټوله دنیا صدقه کې او سجدې وکړې ټول عمر یا لګښتونه وکړې د دې دپاره چې ترلاسه یې کړې، نه یې شي ترلاسه کولی. خو الله تعالی په دې دنیا کې دغه امتحانونه ځای پر ځای کړي دي. دغه امتحانونه په تا باندې راولي، سختۍ او تکلیفونه در باندې راولي د دې لپاره چې ته د جنت وړ شي، جوګه یې شي. هغه جنت چې هلته نه مرګ شته دی او نه خفګان شته، نه تشویش شته او نه اندېښنې شته دی. هلته پراخې ځمکې دي، پراخې بنګلې دي چې دغه ټول تزئین او ډیکوریشن یې له الماسو او له سرو زرو شوی دی. هغه جنت چې ته به پروت یې، د جنت میوې او نعمتونه به در باندې راځوړندي، په څملاستو یې هم خوړی شي. قطوفها دانیه، دغه میوې ځوړندې دي په تا باندې. هلته به د حسن بازار یې، هر سړی به ځان دپاره حسن اخلي. په جنت کې به د څښاک ویالې روانې وي، هر ډول څښاک چې ته غواړې پرته له زحمت یې ترلاسه کولی شي. ته اړتیا نه لري چې د څه د ترلاسه کولو دپاره زحمت وباسې، بلکې هلته به حورې او غلمان یې ستا نوکران به یې خدمت په دې کوي. په جنت کې ټول عمر به ته ژوندی، نعمتونه یې بې حسابه دي. په دې دنیا کې چې ته هر نعمت پېژنې او هر نعمت سره بلد یې، په جنت کې به تر دې ښه او پراخه او په لوړ کیفیت باندې وي. په جنت کې مرض نشته، مرګ نشته، تکلیف نشته، خفګانونه نشته دی. هر څه بې زحمته دي، سراسر نعمتونه دي. نو آیا دغه نعمتونه په دې باندې نه ارزي چې ته دې په دنیا کې امتحان ورکړي، لګښت یې پرې کړي، جوګه یې شي؟ د الله تعالی له رحمته نو ناهیله کېږه مه، ځکه الله پاک په قرآن کې فرمایي چې د الله تعالی له رحمته یوازې هغوی ناهیلي کېږي چې ایمان نه لري. ولا تیأسوا من روح الله، د الله تعالی د رحمته مه ناهیلي کېږئ، ځکه د الله تعالی رحمت تر غضبه پراخ دی. نو کله چې رحمت تر غضبه پراخ دی، نو خو دغه لنډ وخت ژوند چې دی، که ته په هر ځای کې اوسېږې، د دنیا کې آرامش نشته دی. که ته په هر ګوټ د دنیا ته لاړ شي، تکلیف او جنجالونه پکې شته دی. هغوی چې بهر اوسېږي دا ورته معلومیږي. د دنیا په هیڅ ګوټ کې داسې ځای نشته دی چې هلته د غم، خفګان، تشویش او ناخوالې نه وي. همدا ده چې دا دنیا دار امتحان دی. الدنیا دار ابتلاء لا دار استواء ومنزل طرح لا منزل فرح. دنیا د جنجالونو او تشویشونو دا کور دی، د دې لپاره چې ته د جنت بدله پرې کړې، لګښت یې پوره کړې. د جنت بدله دو شیونه کېدی شي. جنت تاسې په دو شیونو ګټلی شئ، صبر او په دین استقامت. نو داسې حالاتو کې صبر وکړئ، الله پاک تاسې ته ډېر یو لوی نعمت چمتو کړی دی چې موږ او تاسې ټولو به انشاءالله تعالی ورځو. مه ناهیلی کېږه، ستا دپاره
لوی نعمت شته. سلام علیکم.